اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم سینس ارګن موږ شروع کړیو پاغه کې موږ آی ایر او سکین موږ وی نن زموږ ټاپک نوز دی نوز چې دا موږ سره یو سینس ارګن دی نوز کوم ته چې ناک ویل کی پښتو کې د موږ پوزوي nose is the organ of smell وس nose زموږ سره سره nose زموږ سره organ of smell دی دا زموږ سره د smell یو organ دی د بویولو یو organ دی یو عضو ده په کوم باندې چې موږ بویول کوو په اردو کې د دې معنی ده سونګ نه یا بولې نه کوم باندې چې موږ مختلف بوی چې کوم دی هغه پې موږ راکاږو and passageway for air into lungs او بل زموږ سره passageway ده د هوا د چرته د تلو دپاره د لنګز ته لنګز ته چې کومه هوا ځي نو د هغې دپاره ګذرګاه دی د هغې د تلو لار ده په کوم ځای کې چې هوا چې دی د دې ځای نه سټارټ کېږي او کته لنګز ته چې دی هغه ځي نو د دې دپاره پیسجوی دی د تلو لار ده it contains two cavities بیا وایي دا پوزه چې دا مشتمل ده په two cavities باندې په دې کې دوه cavities دي په دې کې دوه خالي ځایونه دي دوه سوري دي پکې چې اردو کې ته خول ویل کېږي نو دوه خول دي په دې کې called nasal cavities or nostrils چې هغې ته nasal cavities یا nostril ویل کېږي کوم ته چې موږ په اردو کې نت نه ویو پښتو کې ته موږ سپیمې ویو چې کوم چې سپیمې دی او د هغې نه په بره چې کومه دوه لارې دلي Special cells called receptors are located in the upper part of the nostrils او بیا وایي چې سپیشل سیلز چې کوم دي کوم خاص قسم سیلز دي کومې خولې دي کوم ته چې ریسپټرز ویلی کېږي نو دا د دې نوسټرل نتنې چې دي د دې په دې لپاسنۍ حصه کې پراته دي ګورئ دا موږ له راکړلي اپر پارټ اف نسل چیمبرز دا خالي ځای چې کوم دی د دې د پوزې دا لپاسنۍ حصه نو په دې ځای کې دا څه پراته دي په دې ځای کې زموږ سره دا ریسپټر چې دی په دې لپاسنۍ حصه کې دا زموږ سره پراته دي او دا زموږ سره څه دي دا زموږ سره ټو نوسټرلز دي how the nose function اوس پوزه زموږ سره څنګه کار کوي substances that have a smell release vapors وی substances کوم چې smell release کوي وی substances کوم کې چې سمیلي نو هغه ویپر ریلیز کوي یعنی هغه شیزونه په کوم کې چې سمیلي نو هغه بخارات خارجوي when these vapor reach the receptors inside the nostrils نو کله چې دا ویپرز دا بخارات کوم چې د ریسیز نه خارج شوي دا ریسپټر ته دننه دی نوسټرل ته لاړ شي نوسټرل کې چې کوم ریسپټرز دي هغې ته ورسي they send these messages to the brain نو دا نوسټرل چې چلو کی نوسټرل ریسپټرز دا برین ته ولېږي دا دماغو ته دغه ویپرز ولېږي دغه بخارات ولېږي through sensory nerves د څه په ذریعه باندې sensory nerves په ذریعه باندې کم حسي رګونه چې دي د هغې په ذریعه باندې چېرته ولېږي برین ته ولېږي نروز چې دي هغه موږ سره 3 بیسک ټایپس دي د نروزو چې په هغې کې موږ سره سینسري دي بل موږ سره موټر دي بل موږ سره اسوسیټیو یا مکسډ دا د نروز اگر بیسک ټایپس دي کوم چې په 8 کې روان دي په هغې کې به انشاءالله تفصیل سره ویو بیا The brain interprets these messages نو برین چې چلوي کله چې برین ته دا ویپرز لاړ شي نو دماغ څه چلو کي د دغه ویپرز د هغې سنسیشن کې د هغه انټرپریټس کې هغه وپېژني and thus we have the sense of different kinds of smells او په دې طریقې سره موږ مختلف قسم سمیلز چې کوم دی د هغې پہچان کوو هغه موږ معلومو moreover the inner layer of nostril also cleans warms and moistens air before it goes into our lungs خا د دې نه علاوه inner layers چې کوم دی د nostrils د نوسټرل چې کوم دننی لیر دی کوم دننی پرده ده په کوم کې چې هیر لګېدلی په دې پوزه کې چې کوم دننه هیر دی نو د دې کار څه دی دا د هوا چې دا موږ سره کلین کوي د هوا زموږ سره صفا کوي دا ګرمۍ او دا چې دی لمدی
دا هوا موږ سره څه کوي؟ هوا موږ ته لمدوي د لنګس ته د تلو نه مخکې کله چې دا لنګس ته ځي، کله چې دا پړپوس ته ځي، نو د هغې نه مخکې دا هیرس چې کوم دی دا مختلف قسم جراثیم چې کوم په دې هوا کې نو هغه هم د ځان سره رانیسي، دا دننه دا نه پرېږدي دې لنګس ته. نو ځکه ویل کېږي وایي تاسو ساه چې دی هغه په خولې باندې مه اخلئ، ساه چې دی هغه تاسو په پوزه باندې اخلئ. نو په پوزه کې چې دغه مختلف قسم سیلز لګېدلي، مختلف قسم هیر لګېدلي، کوم چې هغه دا جراثیم دا هر څه چې دی ځان سره رانیسي او دننه لنګس ته نه پرېږدي، نو سړی د بیماریانو نه محفوظ پاتې کېږي. Do you know if your nose is at its best؟ وی کله چې ستاسو پوزه چې دی هغه په بیسټ کنډیشن کې، په ښه حالت کې، you can tell the difference between 4000 to 10,000 smells. نو وی تاسو چې کوم دی د 4000 نه والا 10,000 سمیلز چې کوم دی د هغې سنسیشن کولی شئ، هغه تاسو محسوسولی شئ کله چې ستاسو پوزه چې ده هغه په ښه کنډیشن کې. As we get older او کله چې زموږ عمر زیاتیږي the sense of smell gets weak. نو sense of smell چې کوم دی هغه کمیږي، د محسوسولو حس چې دی هغه کمزوری کیږي. Children are more likely to have better sense of smell. نو children چې کوم دي ماشومان، نو د هغو sense of smell چې کوم دی هغه ډېر زیات ښیي then their parents or grandparents. په مقابله د parents کې چې کوم د مور او پلار دي، نو ځکه چې هغه اولډر ایج کې او چلډرن چې کوم دی هغه په ینګ ایج کې، نو د چلډرن چې دی سمیل چې دی هغه زیاتي او د پیرنټس هغه کمي. آر ګرینډ پیرنټس یا نیا نیکه چې کوم دی د هغو په مقابله کې، نو هغه په اولډر حالت کې، نو په دغه وجه باندې د هغو سمیل کمي او ماشومان چې کوم دی د هغو سمیل د هغوی په مقابله کې زیاتي. نو دا زموږ سره شو نوز او د هغې فنکشن.